وروستی سیلون او زلزلو د هیواد په بلابلو ولایتونو کې زیات شمېر خلک زیانمن کړل او مالی او ځاني زیانونه یې ورواړول. دولتي ادارو شته امکاناتو ته په کتو له زیانمن شویو کورنیو سره د مرستو لپاره ودانګل، خو تر دې مهاله د خیریه ټولنو او موسساتو له لورې اړمنو کورنیو سره د هیڅ ډول مرستو خبر نه دی ورکړل سوی، خو په تازه له دغه اړمنو کورنیو سره د مرستو ټولولو په موخه د کندهار په پوهنتون کې کمپاین پیل سوی چې راټولې سوې مرستې به د هیواد بېلابېلو ولایتونو کې اړمنو کورنیو ته ورسیږي. نن موږ د کندهار پوهنتون په انګړ کې د غونډو په تالار کې یو غونډه درلوده تر څو د وروستیو پیښو په وړاندې چې هغه په هیواد کې ځینې زلزلې وې او وروستي ورښتونو له امله چې ځینې سیلابونه راوتلي وه. د کندهار اوسیدونکي پر ټولو شتمنو او بهر میشتو هیوادوالو غږ کوي چې په دې سختو حالاتو کې د خپلو هیوادوالو لاسنیوی وکړي او خپلې مرستې له شفافې لارې تر مستحقو کسانو ورسوي. زه پر ټولو ملي سوداګرو باندې، پر ټولو شتمنو باندې، په خاص ډول بیا پر هغو افغانانو باندې چې په بهر کې اوسیږي، هغوی چې دغسې د مرستو یو صندوق جوړ کړي، مرستې چې د یو شفاف پلارې څخه راولېږي او هغه ویر ځپلو، غم ځپلو او لب ځپلو هیوادوالو باندې یې دې وویشي. وروستیو بارانونو د زلزله ځپلو د افغانانو په دې سختو حالاتو کې نور هم سرخو دردمن کړل. په نړیوالو ټولنو باندې دغه رقم افغان حکومت په دې خلکو راخلو چې د دې خلکو سره کومک وکړي. یادونه یې ورده چې هیواد کې وروستیو زلزلو او سیلونو 160 تنه مړه او تر څنګ یې سلګونه کورونا او زرګونه جریبه کرنیزه ځمکه او باغونه ویجاړ کړل.